السلام علیکم، زه یم ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. ګران ملګرو، پر همدغه ویډیو کې درته دوې د ویفول داسې طریقې ښیم چې تاسو به بالکل تر اوسه نه وي لیدلې. اوله طریقه همدغه طریقه درته ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې په خپله د ویفول لایکونه زیات کړئ، یعنې په 24 ساعتونو کې تاسو بیخي زیات خپل د ویفول لایکونه زیاتولی شئ. او دویمه طریقه دغه درته ښیم چې تاسو په 24 ساعتونو کې یعنې بیخي زیات فالورز زیاتولی شئ. نو تاسو دغه دوې طریقې درته همدغه ویډیو کې ښیم چې تاسو څنګه لایکونه او فالورز زیاتولی شئ. نو راځو پر همدغه ویډیو باندې درته پیل کوم. مخکې له دې چې پر ویډیو باندې پیل درته وکړم، زما یوټیوب چینل مې که نه وي سبسکرایب کړی، زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو ته در سره حتما لایک ورکړئ. کومه پوښتنه لرئ په کمنټس کې راته ویلی شئ. نو راځو پر ویډیو باندې پیل کوو. نو ملګرو، تاسو زما اکاونټ لیدلی شئ. تاسو که زما اکاونټ په ویفول کې نه وي تر اوسه پورې فالو کړی، نو دغه در سره فالو کړئ، ریحان کینګ و همدا حتما در سره څنګه کړئ فالو کړئ. او کوم ځای کې تاسو سوپر لایک ته ضرورت لرئ، زه درته سوپر لایک هم درکوم. نو اوس درته همدغه طریقه ښیم چې تاسو څنګه لایک زیاتولی شئ په 24 ساعتونو کې. نو تاسو کتلی شئ زما تېره 24 ساعته بعد زما لایکونه چې کوم هغه تر 200 څخه نه زیات. نو په 24 ساعتونو کې زما لایکونه یعنې اوس ورته اپډیټ راغی، 533 ته مې لایکونه ورسېدل. صحیح ده ملګرو. نو په 24 ساعتونو کې وروسته تا ته اپډیټ راځي، ته لایکونه بیا کتلی شئ چې څومره لایکونه زیاتېږي. 24 ساعته بعد ورته هره ورځ یعنې 24 ساعته بعد ته اپډیټ راځي. نو ما ته اوس اپډیټ راغی، ما دغه تجربه کړه، نو تاسو ته مې هم دغه طریقه راوړه. نو زه اوس دغه طریقه درته ښیم چې تاسو لایک په 24 ساعتونو کې څو ته رسولی شئ. نو تاسو باید دې لپاره اول راشئ، پر همدغه ځای کې به خپلو ویډیوګانو ته راشئ. هغه ویډیوګانې چې تاسو ګورئ، صحیح ده ملګرو، هغه په کمنټس کې به تاسو یو کمنټ پورته کوئ، یا یو کمنټ یا دوه کمنټه. زه ورته دوه کمنټه پورته کوم. نو څر زه کمنټ ورته وکړم، نو ډایرکټ زما پر کمنټ باندې یو لایک ولګي، یعنې یو لایک ورته اتوماتیک ډول راشي. نو تاسو که دغه کتلی شئ، نو دې کس څو لایکونه خو لري دي، 15 لایک یې ورته ورکړي دي. یو ورته هغې کس ورکړی دی. نو کله چې زه د لایک ورکوم، نو دته نوټیفیکیشن راځي. کله چې ورته نوټیفیکیشن راغی، نو دی مجبور دی چې ماته لایک راکړي او ما فالو کړي. او د نور کسان چې ماته یعنې دې ځای کس ته لایکونه ورکړي دي، ولې ورکړي دي؟ ځکه چې دته نوټیفیکیشن ورځي. کله چې نوټیفیکیشن ورته ورغی، دی مجبور دی چې دته لایک ورکړي او فالو یې هم کړي. نو دې پسته تاسو فالو هم اخیستلی شئ. د فالو یوه بله طریقه هم درته ښیم، ویډیو مه سکیپ کوئ. صحیح ده. نو ملګرو، تاسو کوم کسان چې دغه کسان دي، دې کسانو ته به هم لایک ورکوئ. صحیح ده ملګرو. زه ورته دې کس ته لایک ورکوم او دلته نور کسانو ته ټول ته لایکونه ورکوئ. صحیح ده ملګرو. کله چې تاسو لایک ورکوئ، نو دته نوټیفیکیشن ورځي، لکه کوم نوټیفیکیشن چې اوس ماته راغی. کله چې دا نوټیفیکیشن راغی، دا راشي، دا نوټیفیکیشن وګوري چې لایک راکړه، نو تا ته هم لایک درکوي او هم فالو کوي دی. نو زه له دې څخه وځم دلته د بلې ورته هم کمنټونه کوم، یعنې بیخي زیات کمنټونه ورته کوم، یو لایک. او دلته نور کسانو ته ورته څه ورکوم؟ لایکونه ورکوم. صحیح ده. نو داسې نور لاندې نور راځم، همدې ته هم ورته کمنټ کوم. صحیح ده. اوس ملګرو، درته بله طریقه ښیم. تاسو کتلی شئ دې پوسټ ته تاسو لایکونه بیخي زیات اخیستلی شئ. نو کله زه دا باندې پوه شوم چې لایکونه راځي، لکه تاسو ته کتلی شئ 60 لایک یې خوړلي دي. صحیح ده. نو زما پر لایک باندې یعنې زما چې کوم کمنټ ورته کړی دی، ما ته به هم داسې نه وي تر 10 پورې یا تر 5 پورې خو لایکونه ما ته هم راځي پرې. لکه دې کس زه لایک ورکوم، دې ته ورکوم، دې ته ورکوم، نو ما ته هم داسې لایک راکوي. نو 24 ساعته بعد چې زه ورته راشم، نو زما لایکونه به بیخي زیات ختلي وي، یعنې بیخي زیات به زما لایکونه څنګه شوي وي؟ پورته شوي وي. نو ملګرو، تاسو کتلی شئ ما ته هم کوم کس چې ما کمنټ وکړو، لایک یې راکړو، نو دغه لایک اوس نه زیاتېږي. 24 ساعته بعد تاسو کتلی شئ، نو تاسو په یو ساعت ورته کښېنئ، 10 منټو ته کښېنئ، داسې خلکو ته کمنټونه ورکړئ، لایکونه ورکړئ. نو کله چې 24 ساعته بعد پوره شي، نو تا لایکونه به څو ته ختلي وي؟ بیخي له 100 څخه به وختي. لکه دا تاسو کتلی شئ ما ورته لایک ورکړو، دوی راته اوس همغه کمنټ ته، یعنې ما ورته کمنټ لایک ورکړو، همغه ما کمنټ ته او ما ته لایک راکوي. صحیح ده. او دوی مجبور دي چې ما فالو هم کړي، لکه تاسو کتلی شئ. اوس درته فالو طریقه ښیم، تاسو دویم فالو څنګه زیاتولی شئ. صحیح ده ملګرو. کله چې تاسو پر فالو باندې کلیک وکړئ، دا هغه کسان دي چې ته یې فالو کړی. صحیح ده. لکه اوس دغه کسان ما نه دي فالو کړي، زه یې فالو کړم، دا سمپل دغه یو ما فالو کړی دی. د نور تاسو هم فالو کولی شئ. دا ځای باندې کلیک کوئ، دغه به څنګه شي؟ فالو به شي. نو تاسو خپلې آی ډي کې مه راځئ، تاسو داسې یوه آی ډي وګورئ چې هغه فالورز زیات وي. ښه. نو زه داسې سمپل راځم، یو کس ګورم چې هغه فالورز بیخي زیات وي، یعنې کمنټونه یې خوړلي وي بیخي زیات وي. سمپل راځم، د دغه یو کس ته راځم، دې فالورز بیخي زیات دي. پر دغه فالورز باندې به ورته کلیک واخلئ. کله چې دې فالورز باندې ورته کلیک واخلئ، دغه کې اوس تاسو ته پلس نشان درکوي، دغه به تاسو ټول فالو کوئ. کله چې دغه تاسو فالو کړه، نو دته نوټیفیکیشن ورځي چې دې کس ته فالو کړئ. کله چې دته نوټیفیکیشن ورغی، هغه مجبور دی چې تا هم فالو کړي. نو دې پوسټ ته تاسو هم کولی شئ چې بیخي فالو زیات کړئ. لکه دا تاسو کتلی شئ، دا زه ټول فالو کوم. ښه. داسې آی ډي ته ورننوځئ چې هغه کې فالورز زیات وي. نو دغه به تاسو څنګه کوئ؟ داسې به فالو کوئ. کله چې تاسو دغه فالو کړه، نو تاسو ته دای ته نوټیفیکیشن ورځي، هغه هم تاسو بیا هم فالو کړئ. لکه زه اوس دې ته ورغلم، دا کې هم کوم کسان چې دغه هم فالو کوم، نو داسې به ورته فالو کوئ. یو آی ډي ته بلې ته ورځم، دې هم فالورز لږ زیات دي، نو دغه به هم ورته فالو کړم. کله چې داسې تاسو دا کسان فالو کړل، نو دوی ته نوټیفیکیشن ورځي. کله چې نوټیفیکیشن ورته ورغی، نو دوی هم مجبور دي چې تا هم فالو کړي. نو ملګرو، که تر اوسه پورې مو زما اکاونټ نه وي فالو کړی، زما اکاونټ هم در سره فالو کړئ. ریحان کینګ په نوم زما اکاونټ دی، همدغه در سره فالو کړئ. هېڅکله یې مه پرېږدئ. ریحان کینګ و په سرچ کې ورته ولیکئ، زما اکاونټ در سره فالو کړئ او یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. ملګرو، که ویډیو مو خوښه وه، ویډیو ته در سره لایک ورکړئ. کومه پوښتنه لرئ په کمنټس کې راته ویلی شئ چې بله ویډیو د څه شي برک ته راوړم، کوم مشکل لرئ. او تېره ویډیو ما پرې جوړه کړې وه. که تاسو په وایفول کې کوم مشکل لرئ، ټلیګرام په اړه مې درته ټلیګرام کې چینل جوړ کړی دی، هغه کې تاسو راسره پوښتنې کولی شئ، زه درته جوابونه سټیپ بای سټیپ ټولو ته ورکوم. نو ملګرو، که ویډیو مو خوښه وه، ویډیو ته حتما در سره لایک ورکړئ. مننه.